رو رسیدو ګرانو کتونکو اوس سیف الله لیک ته او 10 منټه مخکې مو ویل چې سیف الله لیک 1 کیلومتر باندې مهوډن نه لری دی لک شان دی نو یو 15 منټه مزل دی ورته کوشش وکړي چې کله هم مهوډن ته راشي نو خامخا د سیف الله لیک نصر الله لیک دا زیتا خامخا ویزټ وکړي صحیح ده رستو ابشار دی اغم ګورو اغه هم درته خایو په کور کې ناسي خري لیکس او ویډیوګانې ګوري نو بیا چینل هم سبسکرایب کوئ مینوالو سیف الله لیک ته چې رورسئ نو تاسو شپه کولی شئ خو شپه به ډېره په تکلیف په یخنۍ باندې تېرېږي ټینټ تاسو لګولی شئ نور څه سهولت خو نشته دی نو ټینټ په ځان سره روړئ په کري هم دي ورکئ خو که تاسو راځي نو ځان سره پوره انتظامات روړئ دلته د شپې ډېره یخنۍ وي ډېره زیاته یخنۍ وي د شپې اوس هم باران سټارټ کېدو کې دی انشاءالله الله کا شکر ہے آج ہی احمد بھائی جی جی کس رکھا इधर आपको मिलेगा दाल देवर चिकन क्राउड फिश और इन दरिया वाला कुछ तो बोल सकेगा नहीं नहीं कुछ तो अच्छा हम इस वक्त सैफुल्ला लैब में मौजूद है और हमारे साथ ये भाई भी मौजूद है वो वाला भी मौजूद है और ये वाला भी ये लोग कहाँ से आए ये आप लोगों को बताएंगा भाई बताओ कहाँ से आए आप लोग भाई हम कराची से आए अच्छा ठीक है और क्या कह रहे रास्ता कैसा था और कितना टाइम आप लोगों को लगा कराची से کراچی سے مجھے تقریباً جو ہے ٹرین کے سفر میں مجھے 24 گھنٹے لگے اچھا پھر وہاں سے پنڈی پھر وہاں سے پشاور گیا تھا دوست کے پاس اچھا تو یہاں کا پلان کیسے بنا آپ لوگوں کا یہاں کا پلان تو اتفاقاً بن گیا تھا اچھا پشاور میں کام تھا اچھا تو پھر یہاں پہ وہاں پہ 2-3 دن لگیں گے تو اس کے اب یہاں آ گئے تھوڑا گھومنے کے کیسا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو یہاں اچھا لگ رہا ہے اچھا لگ رہا ہے انجوائے کر رہی ہے الحمدللہ چلو ٹھیک ہے تھینک یو سو مچ کسٹے کی زو مخ کے ابشار دے حالتا کہ نو آغا بدر تخائی جو زکا چھے ابشار خپل خوندی رازائی مونگر آوری دو دلتا کہ اوز زو ابشار لبارا ورخی جو چھ ابشار اندر تو خواہی مڑا رازائی کنا یار نور په مینو محبت ماندی ز سره لګیا يم خبرې کوم او تاسو ته غوړې زی پارم بارم مزه خپې ویډیو غوړې بیر څه غواړي مینا مال ته بیر ویل دای دی کنه چې مونږ خو ویل دا وړي جوختي ها او کشته والا دا چې زر یو پر نا کوم مې مزه مزه رلته مور او وایي 300 روپے او 2 منټه مې نه کوم مړ یو منټ نام کوم سره 30 سکند راځي بات رو رسیدو ابشار لا تو مہوڈن لے کفر ورتا ہم ویلے کی گی تو سیف اللہ لے کفر ورتا ہم ویلے کی گی او دا باران دے چرا روان دے یار اوہ اس تا خالی ویڈیو کی باران الته ابشار دې دل ترا باندې نور دې دا غوري ها نو په زو یار او انجویمنت هم کو حسین حسین من حاضر دا ابشار هم کو ته اوس وخت کی جو روټه مور دې بخرو ځان لک سي کو مړه والله سي يخني مي شوي ډيره زياته کرا وګي يو مړه دغړه شي یار زوګي هم تاسو کو زوګي هم ځان راځي کیشته مړه تاسو بلو کو دې تکړه شي ګيړه کيم سنيشته سار راځي را مہوڈن نا مخ کی چراشی چی کمیو دے سیف اللہ لیکتے او یو 20 منٹ مزل چی نور گئی پیدل چی گاڑی کی 15 منٹ سیدا نو مخ کی چی کمیو دے نصر اللہ لیکتے نو مونگا یو مزل کو یو 20 منٹ پیدل رغلو دے سیف اللہ لیکنا نو اوز زو مخ کی
نصر الله لیک درته خایو بس بیا به واپسی کو صحیح ده تمون سره صحیح دا مہوڈن جیل ته چکم یو بوزی اغه د دیزی نزی ټول مین اپوینټ دغه یو زیده اغه دینو پر ازی مہوڈن جیل تر وانی ابشاری همشت لري خو نه د مین چکم سنټر دو بوزی اغه دل تر نصر الله لیک چکم مین پوائنٹس تے دل تہ ختم شی ندیج نہ دا گاڑی لار سرے نہ با گاڑی دیج نہ تلی شی پیدل تلی شی پیدل چکم دی خوا چترال لا کر چترال تہ بزئی او چکم مین پوائنٹ تے چکم ما تس دل چ مہوڈن تکم بزی اگ دیج نہ سی مہوڈن لیک تا ای ما شمان مر سر را گلی گلالی دی گلالی دا گوری اڑے جاتا من نہ نو پورا تو خایا کنا نو بخت رحمان رو ڈیر جاتا من نہ خا خوشحال اوسے جی مہربانی نصر اللہ علیہ کو کو رہی نور گپ شپ دیا لگا صحیح رہا لاہور سے اور آپ لاہور سے ماشاء اللہ ٹورسٹ ابھی کیا جانا ہے ہاں اس سے آگے تو راستہ اور بند ہے کون سا جھیل ہے ہاں ہاں ٹھیک ہے ہاں زیادہ سر گرانو کتن کو امید لرم چې دستا صبح ویډیوز بخښوي وی نور هم او دا هم دا نن بلاک چې کوم یو دا سیف الله او د نصر الله لیک د مہوڈن نه یو کیلومتر پاسې را باندې د سیف الله لیک ته او تقریبا بیا ور پاسې پیدل چې کوم مزل دی پنج منټ بیا د نصر الله لیک نصر الله لیک په اخیری اینڈ دی تاسو دا گاډي سره بوتل شي اخوا روډ نشته اخو به چترال دی به پیدل ځي زه امید لرم چې تاسو ویډیو خوښ شوي خاط خوشاله به ټول سي د ویډیو مینوال چې سمره هم ګوري ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ او مزیدار مزیدار نور هم انټرټینمنت ویډیو خسته خسته بلاګز نور وبرازي هغه انتظار کوي والسلام